څنګه خپلای د قران رب را لګلې د قران برکت کړه حاصل چا چې منلې د قران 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 څنګه خپلای د قران رب را لګلې د قران برکت کړه حاصل چا چې منلې د قران قرآن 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 الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون سوره القلم اتش بیتم سوره ده نهشتم اسپاره ده ولسم آیات ده دی سوره باندې نه در شروع کی دی آیاتونو سره یو واقعا ذکر کی د پاره د تخفیف دنیوی یو مثال ذکر کی هغه مشرکانو ته چې هغه شرک پر برکات کی حاصل د مثال ده دی الله وی دا کسانو ته یو نعمت الله ورکړو دا کسانو ته الله یو نعمت ورکړو هغه باغ دوی دا غی ناشکری وکړه د الله حق په کې پرې خوست الله ته نعمت واغست عذاب ور باندې راغې دارنګې د مکی والا او ته الله قران او سنت ورکو قران ورکو د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا ست پاره کې وش دا ډېر لوی نعمتونه مکی والا او داغې ناشکری وکړن الله په دنیا کې په هغه باندې عذاب راولي انا بلوناهم کما بلونا اصحاب الجنه یقینا موږ امتحان کوو په دوی باندې لکه څنګه چې موږ امتحان کړو په خاوندانو د باغ الله وی دا ستاره تل د دې لپاره یو امتحان دی ان بلوناهم من امتحان کړی دی په دوی باندې لکه څنګه چې موږ امتحان کړی او په هغه باغ والا باندې مراد د بلانه امتحان دی چې نعمت د قرآن او دارنګې بعثت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د دنیا نور نعمتونه امن خوراکونه وغیره یا د ملانه مراد مصیبت او عذاب دی یعنی موږ په دوی باندې عذاب راوستې لکه څنګه چې موږ د باغ والا باندې عذاب راوستې او د ناشکرۍ په وجه بلا بدوالو کی راضی وفی ذالکم بلا من ربکم عظیم فعلاکت د فرعون کی ستاسو د پاره لوی نعمت د عذابونو کی ستاسو د پاره امتحان او ابتلا چې کوم فرعون درکو دغه د اصحاب الجنه والا پرابته باندې ابن عباس رضی الله تعالی عنہ نے روایت نقل چې دا په حبشه کې څه خلکو په خاص زمانہ کې کتابیان هر څو چې وی او هر څو چې وی خو دیوانی مثال به بیان شوی دی صحیح واقعا ده ان بلوناهم كما بلونا اصحاب الجنه یقینا ابتلاء مکړه ده د دوی امتحان دی په دوی باندې لکه څنګه چې موږ امتحان کړو د جنت باغ والا وباندې موږ په دوی باندې امتحان کړی مکه والا وباندې پر علی ګلو د قران او دارنګي پر علی ګلو د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې چې دې دې نعمت شکر او باسي او کنه د شرک لکه څنګه چې ما امتحان کړو په باغ والا باندې اقسمو کله چې دی په خپل منځ کې قسمونه وخوړل لیسرمنا مصبحین چې دا باغ به دی شکی په وخت د سار کې چې څو خبر نشي ښه د دې اصل کې والد سے دا باغ جوړ کړی پلار یې دا باغ جوړ کړی هغه به پکې همیش د غریبانو خیال ساته درې تقسیمه به کوم مشهوره دا ده چې دا په یمن کې صنعا کې خارو یو قول هغه دی یو قول دا دی صنعا ته تقریبا دوه فرسخه کې نږدې وو او دا واقعه تقریبا د عیسی علیه السلام د پورته کېدو نه وروسته واقع شوې ده او په غالب ګمان باندې بلا دلته په معنا د عذاب سره ده ځکه وروسته علت د عذاب ذکر کیږي انا بلوناهم کما بلونا اصحاب الجنه یقینا موږ په دې باندې امتحان وکړو لکه څنګه چې موږ امتحان کړو په باغ والا باندې یا موږ دوی له سزا ورکو لکه څنګه چې سزا ورکړې وه د باغ والا او ته اذا اقسموا ليصرمنا مصبحين اوس دا واقعه ذکر کوي کله چې دی قسم او خپل په خپل منځ کې چې خامخاش کوي به دا باغ سرم تسریم ویل کې د میوېش کولو ته مصبحین په وخت سحر کې ولا استثنون
ولا استثنون معنا جدائی نه کولا د حق د غریبانو یا ولا استثنون په مشهور قول سره چې ان شاء الله یې نو ویلام چې بس ورزو بخش کو یا د مسکینانو برخه استهیره کړه چې پلار به ور کول هغه بل چې نه مړه دی منسکی فطواف علی طائف من ربک وهم نائمون د شپې مشوره وکړه او استلالو د شو چې سار به وخت زو باغ بش کو فطواف علی نوراغه په دې باغ باندې طائف د شپې راتلون کې عذاب طائف فرا ابن جریر دې معنا کړی دا چې دا مصیبت او عذاب ته ویل کېږي چې د شپې راځي فران نقل یو د ابن جریر رحمت الله علیه ما دواړو نقل فطواف علی نوراغه په دې باندې د شپې طائف هغه عذاب چې د شپې راځي من ربک استاد رب د طرف نه وهم نائمون په دې حال کې چې دوی ودو بی غم او بی خبره ودو ځکه خپل منځ کې ویلی کنه چې څوک بنه خبر وو مسکینان روان چې ته خبر نشي وره بخیلانو بخوله وک الله به د شپې عذاب راوست وهم نائمون په دې حال کې چې دوی بی خبره ودو فاصبحت کالسریم نو وګرځیده دا باغ په شان د پریکړې شوی باغ چې کله خلک میوه ته وښکې نو دا څنګه ماتې را مات شي فاصبحت کالسریم نو وګرځیده دا باغ په شان دا باغ چې دا میوه خته شوی هیڅ شی پکې نه او سریم په معنا د شپې مرا دي د شپې په شان تور هیڅ شی پکې نه و سوخ د وجه نه اوس په سریم کې بیا درې قول علما او ذکر کړي اول دا چې میوه ته پریکړې شوی هیڅ پکې نه دویم د شوی دا باغ لکه تور شپې ری شوی دا اوس وځي کنه بیا د ښکاری لکه دور لګي او دا رنګ سریم هغه فصل ته وایي چې هغه ور واخلي فتناد او اوازونه وکړي او بلته د باب تفاعل نه یو بلته اوازونه کول فتناد معنا فنادا بعضهم بعضا مصبحین په وخت سحر کې دا یو بلته ویل انغدو علی حرثکم ان کنتم صارمین زر کوي چې وخت لار شو په خپل فصل پسې ان کنتم صارمین کتا سو باغش کوونکې استي علی زر کوي چې سحر وخت لار شو فانطلقوا وهم يتخافتون روان شو په دې سیال کې چې پټي پټي خبرې کولې یعنی کله کا غلاب سي چیزې ښه ولی الله يدخلن اليوم عليكم مسكين د دې لپاره چې باغ ته داخل نشي نن ورځې په تاسو باندې مسکینان ځکه چې خلک خبر شي چې باغ شکې خټول براش الله يدخلن اليوم عليكم مسكين دا دومره بخیلانو د دې لپاره پټې پټې خبرې کولې اسې نه چې چیرته داخل نشي دې باغ ته په تاسو باندې نن ورځې مسکین څه د نوونه غواړي وغدوا على حرد قادرين سحر وخت کې لاړل دی په فصل پسې په داسې حال کې چې خپل فکر کې قادر وو یا وغدوا سحر وخت لاړل على حرد غصه په مسکینانو باندې قادرين ځان قادر ګڼو په شو کولو د باغ على حرد دا لفظ دی دا په ګڼو مانو باندې استعمال دی قص کولو تم وایي یعنی قص کوونکو د باغ د شو کولو ځان قادر ګڼو دارنګي په معنا د منع کولو د مسکینانو دای فکر او دا باندې قادر او جدید کار وکي ځان قادر ګڼو په دې باغ باندې د شو کولو د باغ د پاره یعنی معنی نو یره نواز ک باغ خپل وکړ فقط د مسکینانو نه ځان ساتي چې مسکینان را نشي راغلل فلما راوا قالوا انا لضالون چې کله رالو چې ویګته ویل چې مونږ خو خطا شوي وو دا زمونږ باغ نه دی لار رانه ورکه شو چې خیر سي تا او شو ویګتل را ویګتل نو پوه شو چې زمونږ باغ دی نه ویل بل نحن محرومون بلکې مونږه بې برخې شو د خپل باغ نه باغ هم خسوی دی قال اوستم لم اقل لكم لولا تسبحون نو ویل په دوی کې هغه هوښیاره نو ویلې ما تاسو لولا تسبحون چې تاسو ولې الله لرا پاک نه غنئ د شریک نام ولې مدا کار وک سم د سیو ته خبره ور یاده دي کې یو کس پکې خسړیو چې ما تاسو نه ویلې چې دا کار مکوې د الله توحید یو والي او دارنګي د مسکینانو برخه د الله حق مې روي او علم اقول لكم کې دلیل دی په دې خبره چې د غرور دی ته د کس دی ته تبلیغ او دعوت کړو چې د عذاب د الله نه ځان بچکی په وحدانیت د الله سره او دارنګي د الله برخه چې د مسكين برخه دا غمې راوي قالوا سبحان ربنا انا كنا ظالمين مثل چې مصیبت پر راغ نو الله وریاد شخه ول پاکي در رب لرا د عیب او نقصان او شریک نه انا كنا ظالمين یقینا من ظلمكم من ظالمان
فاقبل بعضهم على بعض يتلاومون رام خاموش وبعض دوی نه په بازو باندې یو بلې ملامت کول جتا د سویل او تا د سویل ستا مشوره وا چې مسکینان نه پریدو او ستا مشوره وا چې راځي د سیوکو ناغه تا ویل تا ویل اغه يتلاومون معنا شو قالوا يا ويلنا انا كنا طاغين ویل دوی تبعی دا من لرا یقینا من خود حد نتیجه آواز وکم طغیان موکر سرکشی موکر عسى ربنا ان يبدلنا خيرا منها انا الى ربنا راغبون امید دی چه رب زمان با پا بدل کی را کی غورت دینا یقینا من رب تا من کون کی انا الى ربنا راغبون حسن بسنی روایت نقل لیاغوی بس زپدی نپوی کم چه دا کلمه دوی ایمان راولو توبه کولو کنا د مشرکانو په طریقه باندې په سختۍ کې وته الله یاد شو او دا رنګه قطعه نن دا نقل دا قول هم توقف کړی دی. بعض اهل العلم دا خبره کړې ده چې دوی په دې سره توبه ویسته او ایمان کې تجدید وکړه نو الله ولا نور باغونه ورکړه. عسى ربنا ان يبدلنا خيرا منها که مونږ الله ته او د الله وحدانیت ته ورګرځو امید دی چې په بدله کې به راکړي مونږ ته رب زمونګه غوره د دې باغ نه انا الی ربنا راغبون مونږ رب ته رغبت کوونکي وو عاجزي کوونکي وو ورګرځو. الله وی کذلک العذاب همدغه شان عذاب دی په دنیا کې دغه چا دپاره چې هغه مخالفت د پیغمبر نه کوي حق نه مني شرک کوي فساد کوي په ځمکه کې د مسکینانو حق نه مني. او بل کذلک کې دا متعلق دی انا بلوناهم سره یعنی عذاب د مکی والا صرف په دنیا کې نه دی بلکې چې توبه ونه باسي نو آخرت کې عذاب شته. یا عام دی لکه څنګه چې جنت والا ول عذاب د دنیا ورکړی شو په سبب د شرک او منی د صدقې او په سبب د بخل کولو په مسکینانو باندې نو هر څوک چې دا عمل کوي نو د هغه دپاره په دنیا کې هم دا سزا ده او په آخرت کې که توبه ونه باسي نو الله به ولا سزا ورکوي. قاسمي وایي په دې واقع سرت دی په هغه کسانو باندې چې هغې زکات نه ورکوي په زکات کې حیلې او چلونه جوړوي زکات وخت چې پیدا شي استعمال تقسیم کی یا نور داسې حیلی او احکامو کې چلونه ولونه جوړوي. والعذاب الاخرت کذلک العذاب کذلک العذاب همدغه شان د الله عذاب دی د هر قوم دپاره چې ناشکرې کذلک العذاب فی الدنیا لمن خالف الرسول والعذاب الاخرت اکبر یقینا عذاب د اخرت ډیر زیات لوی دی د دینام اخرې غد دی د اخرت عذاب خو ډیر زیات دی لکه حدیث کی راځي دا اور چې دی او یا چند د هغې اور نه کمزورې دی نو دې اور ته ګوته نشي نیولی نو هغه بس کېږي الله دې مونږ د اور نه بچ کړي. لو کانو یعلمون کاشکې چې دا خلک پوهېدلی کاشکې چې دی لږ پوهې ور سره وی که دوی پوهېدلی نو دوی به راګرځېدلی وي د خپل شرک او کفر او فسق او بجور نه او توبه به ایستلې وي. ان للمتقین عند ربهم جنات النعیم افنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون بدايات كريمنا د سوره دویم باب شروع بشارت ذکر کی او فرق د فریقین ان للمتقين يقينا د متقیان د پارا جزانب دنیا کی بچ ساتل د الله د عذاب نه پو قبل اولو د توحید او په ایمان راوړلو په پیغمبر باندې یا متقیان دي د الله اوامر یې منلي دي او د الله د نواهیو نه ځان ساتلی دي د دې خلکو د پاره عند ربهم د خپل رب په نس باندې جنات النعیم باغونه دي د همیشه نعمتونو والا باغونه دي چې د نعمتونو نه ډک دي. افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون افنجعل المسلمین آیا منگرزو مسلمانانو لرا کالمجرمین پشاند مجرمانو پتشی کی قاسمی وی فی الکرامت والمثوبت الحسن والعاقبت الحمید عزتنو او د دنیا و آخرت او پا خیست بدلو پا دنیا و آخرت کی او خیست انجام پا دیکی گنی برابر دی یا من مسلمانانو مجرمان برابرو افنجعل المسلمین کالمجرمین آیا من بگرزو مسلمانان پشاند مجرمانو چاغې سره څه کوو مجرم هغه چاته وایي چې ښکاره خپل ګناهونه کوي او توبه نه وباسي دا مجرم دی. ما لکم څه دلیل دی تاسو لره په دې خبره باندې کیف تحکمون څرنګې بې دلیله فیصلې کوئ. ما لکم کې اشاره د عقلي دلیل چې عقلي دلیل سره شته دی چې تاسو مؤمنان به یو شی استئ. ام لکم کتاب فی تدرسون
ایا تاسو لری کوم کتاب نقلی دلیل چې پاغي کې تاسو لستل کوي او دا غینه خبره کوي؟ ان لکم فی لما تخیرون، چې تاسو لپاره یقینا پاغي کتاب کې هغه دلیل وی چې تاسو خوښوي. د شرک لپاره، د شفاعت شرکیه قهریه لپاره څه دلیل وی؟ ان لکم، چې یقینا وی تاسو لپاره فی بدی کتاب کې لما هغا خامخا هغا تخیرون چه تاسی غره کوئیم خوخوئی. ام لکم ایمانون علینا بالغتون الى یوم القیامت ان لکم لما تحکمون، یا اشتری استاسو دا پارا وعدی و قسمونا دا اللہ سرا علینا زمون پا زیمه باندی بالغا چه اغبا پورا کیگی و سر تبرسی الى یوم القیامت تروز دا قیمت پوریم. ان لکم لما تحکمون، یقیناً چې تاسو د پاره دی هغه څه چې تاسو د هغې فیصله کوئ. کتاب نشته، الله وایي وعده به چېرته ما درکړي، کومه وعده ما درشته. دا نفی د دلیل وحی دی. ام لکم ایمانون علینا بالغ، ایمان معنی قسمونه وعدې د الله د طرف نه چې پوره کول یې په الله باندې واجب وي، ځکه حرف علا په وجوب باندې دلالت کوي. ایا شته ستاسو لپاره ایمان قسمونه وعده علینا چې په موږ باندې دا غي پوره کول لازم وي؟ بالغتن کلک او پوره، بالغه پخا او کلک قسم ته وای، یعنی لغو قسم نو. په دې خبره ان لکم لما تحکمون، چې ستاسو لپاره سبې چې تاسو غواړئ تاسو فیصله کوئ. سلهم ایوم بذلک زعیم، ته پوسو کا د دوی نه چې کم یو د دوی نه په دې خبره باندې زموار دی، په دې کې زجر او نفی. څوک د دې خبرې زموار شته راو دی وزي؟ سلهم ایوم بذالک، ذالک کی اشاره ده مضمون دا غمخ کې آتش افنجعل المسلمین کالمجرمین. څوک شته د دې خبرې زموار؟ سلهم، ته پوسو کا د دوی نه ایوم چې کم یو د دوی نه بذالک په دې خبره باندې چې مخه تیر شو چ مسلمان او مجرم یو شان دي. سو زعیم شته دي زموار چې هغه وای ماته دا خبره شوې ده. ام لهم شرکا، یا شته دي د دوی لپاره د الله سره کم شریکان، چې دوی د الله سره شریکي کم شریک داسې شته چې هغه سره دا زور وي او د الله دا وعده دا خبره ماته کی؟ الله وای مسلمان او مجرم یو شان دي، دا وای نه یو شان دي، کم شریک داسې شته دي. فلیاتو بشرکائهم، نو کچیری وی را دي ولی دی خپل شریک د شریکانو بشرکائهم، کم کس وی نو دوی دراولی؟ ان کانو صادقین، کچیر دی پدی خپل خبره کې رښتینی. دا نفی ده، دلیل د تقلید ده. شرکاو نه مراد علما او پیران دوی چې دوی د مسالې کوي او دوی د الله سره هغه شریک ګڼي، ادي راولی که دوی پدی خپل دعوه کې رښتینی. یوم یکشف عن ساق و یدعون الی السجود فلا یستطیعون، تخفیف اخروی دی روز تده بیان ده عدم دلیل، چه دلیل نشتنو بیای روکر قیامت نا. یوم یک شفو، ده عذاب با پاق ورز باندی چی، پا کم ورز باندی اللہ لریوال او کی وضاحت او کی عن ساق انده پنده اینا پرده او چته کی، و یدعونا ایل سجود او دی راو بللیشی سجدی تا فلا یستطیعون، ندی بطاقت نلریم. یوم پا کم ورز باندی یک شفو عن ساق چخ کارواله وشي د ساقنا، مراد د ساقنا ساق د الله تعالی ده، په دلیل له حدیث د بخاری سره چاغه کتاب توحید کې دراوړی دي. پای کې الفاظ دادي یک شفو ربنا ان ساقین، زمون رب د خپل ساق او پندینا خکارواله وکي. یا په دې کې مذهب د سلف صالحین او خکارا او سیدی چې ساق په معنا حقیقی سره دی او کیفیت د ساق مجهول دی، تعویل او تمثیلی باطل مسلک دی، چې څنګه د الله د شان سره بناسي د دین معنا په شدت سره دا تعویل دی. بس پیغمبر علیه السلام نه دی کړی دی کې تعویل نشته، خو د دې تمثیل او تشبیه چې دا حرام ده، دا باطله ده. حدیث کې راځي چې ورځ د قیامت کې چې چا عبادت کړی الله به وي زه هغې پسې لاړ شي، مؤمنان به پاتې شي، دی خود الله عبادت کړی وي. الله به ورته په یو بدل شکل کې ځان وښي چې زه ستاسو رب یم، نو هغه به وتوي چې نه نه ته زمونږ رب نه، ورته وایي چې د چا انتظار کوو؟ وایي به مونږ د خپل رب انتظار کوو. دا به وته چې ګوره زه ستاسې رب یم، بدل شکل کې به ځان وروښي، هغې به وي نه ته زمونږ رب نه، زمونږ رب چې راشي مونږ یې پېژن. نو بیا به الله دوی ته دغه شکل سره ځان ښکاره کړي، کشف ښکاروالی به وکړي د پنډی نه، نو دوی به ټول په سجده باندې سملي.
نو دې کې چې کوم منافقان دي فلا یستطيعون هغه به طاقت نه لري، هغه به یو تخته شي د عمله په مخونو برابرې ولي. او بل دا دعوت د توبیخ او د ملامت کولو لپاره دی، ځکه چې هلته خو عبادت نشته کنه، چې د مؤمنانو د صفونو نه مشرکان جدا شي. نو دا هغه خلک دي چې دنیا کې منځونه نه کول او که کول یې پر یا باندې کول، نو چې کله قیامت کې دغه د معرفت سجده امر وشي نو د املا به بس یو تخته شي غرب راپرې به وشي. وقد كانوا يدعون الى السجود مستوي كان خاشعه ابصارهم تيتي دي ذليل دي استرګي دي یو نظر نه دوی شرمیدلی دي کنه، دنیا کې ته حق بیان شو نو اوس یې زکه استرګي تيتي یو شرمیدلی دي. وقد كانوا يقينا دوی په دنیا کې مخکې يدعون دي ته دعوت ورکول کې دي الى السجود السجدين منذ کوي مراد السجدين منذ وهم سالمون دوی بروغ رمټو منځ ته بنتل سجده نمراد الله بندگی د په اخلاص سره یا مونږ کولې یادارنګ نور د دین کارونه اذان به اوریدو جمینه بنت د الله د احکام انقیاد به نه کو به دعونا او دعوت عام دي چې په هرې طریقې سره دوی ته دعوت ورکول کیږم د الله د دین دی بنه من. الله وی فذرنی ومن یکذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون واملي لهم ان كيدي متين. ودي کی تسلی نبی صلی الله علیه وسلم اور سره تخفیف دنیاوی دی منکرین الله ای فذرنی فذرنی ما پریدا تخلاص ما پریدا بس فذرنی بس پرید مال را ومن يكذب بهذا الحديث او هغه څوک چې هغه دا قرآن دروغجن ګڼي. دلته د حدیث نه مراد قرآن شریف، حدیث نه مراد قرآن دی، او اطلاع په قرآن باندې د حدیث قرآن کریم کې څو ځای راغلی. الله وایي څوک چې دا قرآن نه مني وایي ماته پرېږده، ته اخلاص ستا انتقام دې زه اخلم. سنستدرجهم من حيث لا يعلمون په دمه دمه او په قراره قراره مونږ رانیسو دوی لرا د هغه ځای نه چې دی به هېڅ سوچ نه وي. استدراج بسل کې نقل کول دي یو چا د یو حال نه بل حال ته په داسې حال کې چې دا په دمه دمی دا پې نه پوهېږي، او دا اصل کې استعمالېږي په تنزیل کې، یعنې د اعلی درجې نه ښکته داسې لږ لږ را ښکته کوي تر څو چې اسفل السافلین ته ورسي، بیا یې د مرۍ نه راونیسي. واملي لهم ان کیدی متین مهلت ورکوم زه دوی دا تر نیټې معلومي، او بیا یې نسم ان کیدی متین یقینا زمانی ولډېر قوي دی. الله وایي زه چې څوک ونیسم بیا چېرته نه خلاصېږي، زمانی ولډېر قوي دی. واملي لهم دا مهلت د دوی دپاره د عزت د وجې نه نه دی، بلکې دا یو مهلت دی چې دوی نور هم په ګناهونو کې ورننوځي پاخش. نو بیا یې ونیسم ان کیدی متین یقینا زمانی ول الله وی ډیر زیات قوی دی. زمخشری کا شعب کی وای الصحه والرزق والمد في العمر احسان من الله وافضال. صحت او رزق او دارن په عمر کې برکت د الله احسان دی او فضل دی، نو په دې سره د الله شکر او واس او تعالی د الله او کام کچیر دا ته په کفر کې استعمال کینو بیا خود الله د خوانه عذاب در باندې دیو جن ویل شی وی کم من مستدرجین بالاحسان الیه دیر هغه خلق دی چې الله سره استدراج کوي نو احسان سره کوي خلاص یې ورو. وکم من مفتون بالثناء علی وکم من مغرور بالستر علی او ډیر مفتون شي داغه په ثنا باندې دا مغروری او ډیر مغروری بری باندې چې الله به پردا چی دی. ام تسالو مجن فهم من مغرم مثقلون آیت دینا سمزدوری غواری پا دی تبلیغ و دعوت دا قرآن. ام تسألهم آیت غواری دو دینا اجرن سمزدوری و بدلفهم من مغرم مسقلون نو دوی دا غیر و جناب تاوان کی دی تارا دا نشی در کولی نو زکتا سر خلاب کئی، یعنی سمادی مشکلات تا دی سر لری نمادی مشکلات پیغمبر سلام چیر تلر خدا عنا دیانو زدینو. ام عندهم الغيب فهم يكتبون يا ذي سر علم ده غيب دين ودي داغين لكل كاين مراد علم غيب نسد وحي زان ده پار دلائل راو بس دش وحي وسر ده چې دې قران تکذيب کوي جدا سين دين فهم يكتبون کی اشاره ده کړي سر وحي نو قران مقابله کې دی ولي کې مخلوق ده
د دې فرق معلوم شي. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت اذ نادى وهو مكذوم. بس صبر کوا فیصله در پوری چې کله الله فیصله کوي دغه وخت پوری صبر وکا. ولا تكن كصاحب الحوت مګيګه په شان د مي والا اذ نادى وهو مكذوم کله چې आवाज وکړه الله تا په داسې حال کې چې دا ډکو د غم نه دې کوم تسلی د نبی صلی الله علیه وسلم ته د الله د قضا او فیصلې انتظار کوه. حکم په معنا د قضا په طریقه د مهلت ورکولو منکرینو ته یا حکم معنا امر د رب ته انتظار کوه. صبر کوه تبلیغ کوه متنګېږه. ولا تکن کصاحب الحوت او مکېږه په بې صبرۍ کې په شان د خاوند مئی. دا منه د تشبیه نه د یونس علیه السلام سره په استعجال کولو کې چې الله ته امر نو کړی چې ته د دې قوم نه اوزه په خپل اجتهاد سره لاړ عجل او تلوار وکړه. نو ته مکېږه د هغه غوندې په تلوار کې اذ نادا کله چې د آواز وکړه الله ته د مایې د خېټې نه چې لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین وهو مکذوم او دا و ډک د غم نه او د خفګان نه مانا در قاسمی ویلا یوجد من کما وجد منه من الزجر والتعنی عن التبلیغ. غصه شو تبلیغ پر خستو نو امتحان کرا غی اللہ دا مائی پا خیرده کی بندی که. لولا ان تدارکه نعمت من ربی لنبذ بالعراء وهو مذموم. لولا کچیر نوی ان تدارکه چې د الله لاندې کړي او نعمت د رب دد د الله نعمت نوې په د باندې او د الله احسان نوې. مراد د نعمت دلته نبوت ته او یاد الله تعالی اجابت د دعا چې د دعا یې قبول کړم او دارنګي الله د حفاظت او دا خبره نوې. لولا انت دارکه نعمت من ربي کچره نو دا خبره چې د تر رسیدلې او د الله احسان یو نبوت چې الله دا نبی جوړ کړي بل دعا یو غوښت الله دعا قبول کړم او بل دار چې الله د حفاظت وګدا خبرې نه وي. لنبذ بالعراء وهو مذموم نو غرزول شوی به دا په وچه ډاګه باندې او د سی حال کې چې دا به بد حالې وي. یعنی کدا الله احسان نه وي نو په بد حالت کې به دا غرزول شوی وي. صافات یو سلو پنځم سلویخ کې هغې ته اشاره شوې وه چې مایی ته الله وویل راوی غرزوه مای را غرزو د مای په خېټه کې دا بالکل د څه شوی چې خامې غوخي. نو سورۃ الصافات کې وی فهم بتنا علی شجره تم یقطین بکدو ونه په الله زرغون کړه. لنو بذ بالعراء نو الله وی ډاک ته مې غرزولې تش په دې حال کې چې مضمون بو. فاشتباه ربو فجعله من الصالحین زجر منکرین او تسلی د نبی صلی الله علیه وسلم ته په حفاظت داغه سره د نظر او دسترګو د منکرینو نه. فاجتبعون غرک دلرا رب رب دو بیت منصب در رسالت تلاړ دعوت ته بیت واپس. فجعلوا من الصالحین وغرزوا الله دلرا د نیکانو نه. و ان یکاد الذین کفروا یقینا نزدیدی کافران لیزلقونک چې ورسیتا ته مصیبت بیا بصارین پخپلو نظرونو باندې لما سمعوا الذکر کله چې دی واورید قران ويقولون وعد انه لمجنون یقینا داخلي ونید وما هو الا ذکر للعالمين او نه دا قران مگر نصیحت دی د پاره ټول عالمونو. اصل کې په دې آیات کې زجر دی منکرینو ته او تسلی د نبی علیه الصلاۃ والسلام ته په حفاظت سره نظرونو د سترګو د منکرینو نه. بیا د دې آیات په تفسیر کې دوه توجیهات مشهور علماو لیکلي دي. یو توجیه دا ده چې د قران اورېدو په وخت کې به دوی ډېرې غصې به کولې. نو غصې او د غضب په سترګو باندې به نبی علیه السلام ته کتلې چې به د روح براشي دباو. الله وایي دوی غواړي چې تا په دې باندې ویری دعوت نه دي بند کړي. لیزلقونک بأبصارهم لما سمعوا الذکر دین دال جدی تعالی را نظر کی نظر باز خلق را واستلیو شیطان باندې نظر وې از دا بیمار شي قران بیان اول به فری دی. بیانو دا دلیل لپاره دی باندې چې نظر لګیدل حق دی او دا صحیح حدیث کې ثابت دی.
الله وی دی تاته د مجنون ويقولون انه لمجنون دی وای دا پیغمبر چې دی دالی ونی دی تاته دلی ونی نسبت کی الله وی ما هو الا ذکر للعالمین دا قران نه دی مگر نصیحت دی د پاره د ټولو خلقو زمخشری وی د ډیر زیات عداوت نه دی خلقو مشرکانو نبی صلی الله علیه وسلم باندې قسمه قسم حلی کول جداد منزبوس د عداوت او د بغض د وجنام چې په ستر خبانی دو دن ازان خلاص کی نو دیر پاره نظر بازان دا وغتن چه بده بانی نظرون و ازمی چه قرآن ندا بند کی اصل کی قرآن پا غیب باندی بد لگی دا لما سمعو ذکر ذکر ہوئی دو قرآن وقتی با دت دا نظر متوجی شی چه دا قرآن پریدی و یقولون انہو لمجنون دا بید توقر مسخرو دو وجنه اللہ و یما هو الا ذکر للعالمین دا ذکر دا صدق دا قرآن دی و مستلزم دی صدق دا رسول لرا او قران دی عالمین او ټول لپاره نصيحت جن او انس دغه سوره فرقان کې تیر شو بسم الله الرحمن الرحیم الحاقۃ وما ادراک ما الحاقۃ کذب الثمود وعاد بالقارعه سوره الحاقۃ دام د مکی سوره ندی اتا ویاوم دی په ترتیب د نزول کې نهش بیتم دی په ترتیب د قرآنی کریم کې سورۃ قلم کې اثبات د توحید او صداقت د رسول ذکر شه د دې سورۃ کې اوس د تخفیف دنیوي او اخروی نمونه پیش کړي د پاره د مون کریانو جسم شه دا رنګه سورۃ ملک کې دو دا درې اصول ذکر شو د قرآن توحید رسالت او قرآن نو دې سورۃ کې څلورمه سر ذکر کړي د اصول ستو د قرآن نشه اثبات د قیامت کې نو دیو جناد صورت دعوه دا تخویب پا ذکر دا پینزو قومون و مکذبو او دارنگی پا ذکر دا احوال و دارنگی دا احوال و حیبتون و قیامت سرد اس بات دا صداقت دا رسول اللہ سمو قرآن صورت کی اول ذکر دے دا عظمت شان دا قیامت پا اول دو اندرے میاد کی بیا تخویب پا نزول دا عذاب پا منکرینو باندی پا قیامت کی پا ذکر کولو دا پینزو قومون و مشہور سر بیا ذکر دا احوال و حیبتون دا قیامت دری قسمہ اول قسم کې احوال د فنا د عالم دی او دویم قسم کې قیام د قیامت دی او بیا دریم قسم او پاره کې د اصحاب یمینو لس احوال او دارنګ د اصحاب الشمال احوال دا به ذکر کړي الحاق اغه آفت او مصیبت چې هغه واقع کېدل یقیني دي الحاق معنا الساعه الحاقه التي تحق فيها الامور هغه ساعت چې هغه یقیني دی د هغه واقع کېدل او پاره کې کارونه واقع کېږي لوی لوی اصل کې دا غسل شوی دی قول د عربونه چې حق علی شی او معنی دا وجبه نو الحق معنا یقیني واقع کیدونکې او راتلونکې آفت او مصیبت چې د قیامت دی په دې آیت کې اثبات د قیامت دی په صفت د الحق سره درې کړه تا نو دا اشاره د زیات هیبت د قیامت ته د الحق ویلو ډیر وجې دي اول هغه ساعت چې یقینا بلا شک واقع کیدونکې دی هغه قیامت چې به شک به واقع کیږي حق دی هغه حالت چې پای کې یقیني سزونه واقع کیږي نه حشر دی حساب او کتاب دی او میزان دی وغیرہ و ما ادراک ما الحق سپوی ک تعالی را چې څه شی دی حق رښتې واقع کیدونکې اپتم سپوی ک تعالی را چې دا څومره لوی مصیبت دی کذب ثمود و عاد بالقارعه نسبت د دروغو کو او دروغجن ګڼلې او عادیانو سمودیانو اغا آفت چه اغا درزون که ده زرونو یعنی قیامت دروجن گنه چه قیامت نشتا دل قاره مانا بی ساعت اللتی تقرع الناس بی احوالها و حجومی آلی دروجن گنه نسبت ده دروگ که سمو دیانو آدیانو بل قاره تا اغا ورس پوری چه اغا تکون که ده زرونو ده زرونو که تکان ده حیبت و سخته نراولی نو چه اغای تکذیبو که اللہ و اسمی و سراؤ که فاما ثمود فهلكوا بالطاغيا نو پس کوم چې سمودیانو هغه هلاک شو پاغه سخته چغه باندې دا اوس مستد اس بعد د قیامت د تخفیف دنیوي نمونه ذکر کوي چې چا قیامت نه انکار کوي منه نو پاغه باندې الله قسمه قسم قسمه قسم عذابونه راوستل قارعه د قیامت نوم دی قارعه د قرع نه غسر شوی د تکول تو ویل کی سخ نو کله چې قیامت شروع شي دغه هیبتونو سره به زړونه سخته کیږي یا د قرع قرعین ما خوز دی نه سوب کامیاب شو سوب بنا کام شي قرعی بشان فاما ثمود هر چې سمودیانو
فاهلكون تبا او برباد شو بتواغيا پاغه سخته چغه باندې تواغيه چې د حد نه تیروا یا بتواغيا پاغه عمل باندې چې عمل د حد نه تیرو یعنی کفر او شرک او د ناقي وجل او قیامت نه انکار او صالح علی السلام نه انکار نبی ابا سببیا یا بتواغيا بالامور طاغيا هغه کارونه چې د سر نه د تجاوز او د حد نه بکې تیرې کړي واما عاد فاهلكوا بريح صرصر عاتيه سعوديان خو الله په توغيه باندې هلاك توغيه هغه چې غواده حد نه تیرا جبريل السلام پیوست عادیان د خود علی السلام قوم چې فاهلكون دي برباد او هلاك شو بريح صرصر فغبات او سلې باندې چې د حد نه تیزو صرصر تیزي سلې ته وي عاتيه چې د حد نه تیریدونکو عام بريح صرصر سرسر آغا طوفان تا ویلکی گی هوا چاگی کی آواز بخواه شنگاره کی آت یا چاگا دا حد ند بلکل تیرو پا علو تلو کی و پا یخوالی کی دا سیلی پا دوی بانی سرسر آغا یخ هوا و یخ باد تا ویلکی گی جره سخت تیزی سخر آلیم سبع لیال و ثمانیت ایام حسوما سخر آلیم اللہ مسخر کرده و دا بادو روانو چلی دا پا علیم پا دوی باندی سبع لیال وشپی و ثمانیت ایامین و تورزی حسومن پر لپسی حسومن پا دی که مقوالی پر لپسی دارنگی حسومن دا بیخ نیستون که و دوی لرا پریکون که و دوی لرا بیخیر و پا دوی باندی فتر القوم آلی دا بتا دا خلق عادیان فی آپ دی سلی که سرعا پڑم خپراتا مردار شوی کانهما جاز نخل خاویا گویا که چه دی تنی دی د کجرو نسکوری غرزول شوی عجاز جمع د عجز ده دا د تنی لاندې هغه سټی ته ویلې کیږي یعنی دوی په غټوالي کې په شان د تنو د کجرو خاویا هغه چې ډډې خالی وي یعنی د دې ډډونه همداسې خالی وو الله وایي داسې پراته دا کلمې ملمې ته بادونه ایستلې وې فهل ترى لهم من باقيا اي اينت اليدن كده ريده پارا سشي چ باقي پاتي وي سشي ته پاتي شو فهل ترى لهم من باقيا ددي نس شي پاتيشتا الله و ایمان ټول می تباق ايچ هم ته پاتي من باقيا معنا من نفس باقيا او من باقيا نا بقيه پاتي سشتا وجاء فرعون ومن قبله والمتفكات بالخاطئ راغله و فرعون و غاش ددن مخی نورو و المعتفکات و غا خارونا چاغب نسکور شویو پا چتونو باندی بالخاطویا پا گناونو سرا پا سبب دو گناونو باندی فحل ترا اللہ ویسد تخکاری و جا فرعونو او راغ فرعون و من قبله و غسو چی ددن مخی تیر شویو اغیتم دا اللہ عذاب راغله یا لا تگو که فرعون اواغا شدن مخی و المتفکات اواغا پچتونو باندی رانو سکور شو کلو والاو بالخاتو یا پا غطو گناونو سر راتل وکل چاگا شرکو راتل وکل فرعون اواغا شدن مخی کم خلقو عادیانو سمودیانو قمدنو حلی سلام و المتفکات او دلوت علی سلام کلی بالخاتو یا پا کارونو باندی چاگا دل خطاو یعنی شرکو نیوانی راتل وکلو نا فرمانی دا پیغمبرانو وکلا فعصو رسول ربیم دا تفسیر دید دید خاطئی فعصو رسول ربیم نا فرمانی وکلا دی هر یو قوم دا اللہ دا استازی رسول رب دی نا فرمانی وکلا دا اللہ دا استازی نا فرمانی وکلا نفع اخذهم اخذتر رابیا ونی ولدوی لر اللہ پنی ولو دیر سختو باندیم رابیا زائد فی شدہ الله ما راوني فهل ترى لهم من باقيا نو مخي آيته ولا باقيا وا الله فأخذهم أخذة الرابية ومن والبرد سخت نيول سلام لديهم سباقيا نشت إنا لما تغل ما حملناكم في الجارية يقنا من تاسل را كنا چيد حدنا وبو تجاوز وكو حملناكم بارم كري في الجارية پا غروانا كشتي كي إشارة كي دنوح علی السلام دا قوم حلاكات تا شدا پين زمنا منا دا وبا دا حد نتير شوي دا قابونا ووتلي دا غرونو پا سرونو بان نواو اختي نو الله وعمات پا كشتي كي وچت كري
لنجعل لكم تذكرة وتعيا أذن واعيا د دې لپاره چې وګرځي الله دا کښتۍ او دا واقعا ستاسو لپاره نصیحت او عبرت او یاد وساتي دې لره هغه غوږونه یاد ساتونکي وتعيها او یاد وساتي دې واقعې لره اذن واعيا هغه غوږونه چې حفاظت کوونکي او ساتونکي دي د شیانو. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين. معجزه طول جهان تهر منكر تابتلا دادن عسل خبر فكي شميلا فخا معجزه طول جهان تهر منكر تابتلا دادن عسل خبر فكي شميلا فخا دادن عسل خبر فكي شميلا فخا.